ولسمشر غني د ملا هیبت الله اعلامیې ته په اشارې څه ویلي دي او ملا هیبت الله ته یې څه غاښ ماتونکی ځواب ویلی دی. سلامونه او نیکې هیلې درنو لیدونکو، تاسو کولی شئ دا مهم خبر په دې ویډیو کې وګورئ. ولسمشر غني د ملا هیبت الله اعلامیې ته په اشارې وویل خلکو ته وایي چې راشئ اطاعت وکړئ. ما غوښتل ځواب یې ورکړم مګر زما ځواب نن د افغانستان ولس ورکړ او د هیواد په ګوټ ګوټ کې نن دا بیرغ ځلیږي. دا زموږ د وقار، عزت، یووالي او مساوات بیرغ دی. نوموړي طالبانو ته په خپله وینا کې وویل چې موږ غواړو تاسو په افغانستان کې واوسئ، د پردیو د لاسه اله نشئ، راشئ دا وطن سمسور کړئ. هغه وویل موږ د وطن د جوړولو او ټولولو اراده لرو. د جمهوریت غېږه ډیره لویه او نورې طرحې ډیرې وړې دي. جمهوریت په ټولو افغانانو پورې اړه لري. په جمهوریت کې هیڅ افغان بل ته نشي ویلی چې دا په زور وکړه او دا مه کوه. ولسمشر زیاته کړه موږ باید پر خپلو کلیدي ارزښتونو خپل خلک وپوهوو. هغه یو ځل بیا د امنیتي او دفاعي ځواکونو مسؤلینو څخه مننه وکړه او هر سرتیری رضاکار د وطن سرخندوی واقعي اتل او د جمهوریت د ارزښتونو ساتونکی وباله. ولسمشر وړاندې ویلي هر ځل چې زموږ لوبغاړي او ورزشکاران په نړیوالو ډګرونو کې لوبیږي زموږ ملي بیرغ رپوي او ملي سرود غږوي نو موږ ټول ورباندې ویاړو، ځکه یو دولت او ملت یوازې د مادي ارزښتونو نه بلکې د معنوي ارزښتونو له امله مطرح دی. له تاسو ډیره مننه چې دا ویډیو تر پایه ولیدله او که د ولسمشر غني د دې څرګندونو په اړه کوم نظر لرئ نو زموږ سره د کومنټ په برخه کې شریک کړئ. تر بلې ویډیو په لوی الله مو سپارم. الله مو مل شه.